بل سوال کړی دی چې کوم ځای کې د جمعې مونځ کیږي، مثلا په خاریه کې اول ته د جمعې مونځ د چا نه پاتې شي بیا خپل منځ کې جمع کوي شي نه. په خاریه کې د جمعې په ورځ باندې د ماسپښین مونځ په جمع باندې کول دا مکروه دی، یوازې به کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مخکې یو سوال کړی و چې کوم ځای کې د جمعې مونځ کیږي، مثلا په خاریه کې الته بیا د ماسپښین مونځ خلک په جمع باندې کوي نو کوي شي. نو په عامو ځایونو کې دا حکم دی چې کوم ځای کې د جمعې مونځ کیږي او الته یو سړی د ماسپښین مونځ کوي، مثلا د جمعې مونځ دا غنه تللی دی، نو هغه به بیا د ماسپښین مونځ د جمعې په ورځ باندې په جمع نه کوي او پاتې شو ستاسو مسله چې الته بالکل د جمعې مونځ کیږي نه، اگر که خاریه ده خو د جمعې منځونو باندې په دغه ملکونو کې پابندي لګېدلې ده، نو تاسو الته د ماسپښین منځ په جمع باندې کوی شئ. د جمعې په ورځ ستاسو منځونه ټول شوي دي. اصل کې د هغې وجه دا ده چې کوم ځای کې د جمعې منځ کیږي نو د ماسپښین منځ په جمع باندې ځکه جایز نه دی چې اصلا خلک ګمان وکړي چې دا د جمعې منځ دی، هغه په حقیقت کې د ماسپښین منځ تاسو سره شامل شي، نو د دې وجه نه کراهیت دی. اوس دغه ځایونو کې چې بالکل د جمعې په منځونو پابندي ده او تاسو الته د جمعې په ورځ د ماسپښین منځ په جمع کوئ، بالکل صحیح ده. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. بینک نه چې ګاډی راوباسي یو خو په هغې کې انشورنس وي، هغه سود دی. دویمه دا ده چې ته په قسطونه په وخت جمع نه کړې نو جرمانه در پسې راځي، نو دا هم سود دی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو سوال کړی دی چې یو شرکت هغه دا قانون مقرر کړی دی چې دغه مال به د پلاني ځای نه پلاني ځای پورې په 40 روپۍ باندې وړي او یو کس بیا مال وړي، نو که د خپل مال وي او مزدور ته دا وایي چې ته ما ته په 10 روپۍ باندې ویسه، نو د دې چې خپل منځ کې اتفاق ته راشي نو جایز ده. یو بل سوال کړی دی چې المر نه راختلی، نو ګوره د المر د راختو وخت مراد چې کوم وخت کې راخیږي نو دغه وخت کې مونځ منع ده، او که نه د هغې نه مخکې وخت نو بیا مخکې وخت چې لږ وخت پاتې نو بیا به صرف فرضو باندې اکتفا وکړي، اول به فرض وکړي او بیا به انتظار وکړي چې د اشراق د مانځه وخت راشي، بیا به سنت وکړي. بل سوال کړی دی د هوایي جهاز په باره کې. نو هوایي جهاز بعضې جهازونه داسې دي چې په هغې کې بالکل مسجد هم وي، هغه یې جوړ کړی، نو هلته بیا په ولاړ هم د مونځ کوی شي. نو که داسې و چې هغه ځای کې د جهاز کې د په ولاړه مونځ وکړه او قبلې ته د هغه وخت کې مخ برابر کړه نو بس دا مونځ شو، بیا د هغې عاده نشته دی. او یا دا چې په ولاړه باندې نه کېږي، په ناسته باندې د جهاز کې مونځ وکړه نو ام وشو. یو ګاډی دی، ګاډي کې په ناسته مونځ نه کېږي، او جهاز چې دی نو فقهای کرام فرمایي چې هغه د کشتۍ مثال لري، کشتۍ کې په ناستې مونځ جایز دی، نو په جهاز کې هم جایز دی. البته که یو سړی په اشاره باندې مونځ وکړي په جهاز کې نو بیا به د هغې اعاده کوي. یو بل سوال کړی دی د خضر علیه السلام په باره کې. نو خضر علیه السلام وفات دی، چې چا دا مشوره کړې ده چې هغه ژوندی دی او خلکو سره په اختر کې ملاویږي او لاس ډېر نرم دی، داسې خبرې دي. قرآن کریم کې الله فرمایي نبی علیه السلام ته وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، ای پیغمبره ما یو بشر ته یو انسان ته هم همیشوالی نه دی ورکړی چې هغه په دنیا کې پاتې شي. نو په دې کې خضر علیه السلام هم داخل دی. مفسرین فرمایي چې هغه وفات دی. او یو حدیث کې راځي نبی علیه السلام یو ځل وعظ کو، نصیحت کو، تقریر کو، وی فرمایل چې دا موجوده خلک چې نن سبا په ځمکه باندې موجود دي نو 100 کاله پس به په دې کې یوم ژوندی نه وي. نو په دې کې خضر علیه السلام هم راغی، نو خضر علیه السلام دا صح قول مطابق وفات ده. یو بل سوال را لګره د یوټیوب چینل باندې چې کومې پیسې خلکو ته ملاويږي دا څنګه دي؟ ناروا دي.
السلام ورحمت الله وبرکاته. یو روز سوال کړی دی بعض خلک عمرې ته ځي بیا هلته اعتکاف ته کښېني نو اعتکاف کې ډېر ثواب دی او که طواف کې نو د الله بنده د اعتکاف سره خو طواف منع نه ده اعتکاف ته به هم ناست او طواف به هم کوي نو دواړه ثوابونه یې حاصل کړه هم د اعتکاف چې په حرم شریف کې ډېر لوی ثواب لري او هم ورسره طوافونه. یو بل سوال کړی دی وایي دلته محرم کې خلک چاولې تقسیموي یا شربت تقسیموي نو دا اکثر شیعهګان دي او که شیعهګان نه نو بعضې پکې داسې دي چې د شیعهګانو رسم او رواج خپل کړی دی د دې شي نه ډډه کوئ ښه فتاوی محمودي نقل کړي دي چې په دغه ورځو کې د چا شربتونه او د چا خوراکونه مخوري او مسکي. البته که یقیني درته معلومه ای چې دغه سنی مسلمان دی خدا کار کړی دی اگر کدا کار د شیعهګانو سره د مخالفت د وجه نه منع ده او کته ته سره وړه خوراک یا اسکاک نو منع نه ده خو چې پته درته نه په دې بازارونو کې اکثر د شیعهګان دا کارونه کوي نو دا غي نه ځان ساتي. یو بل سوال کړی دی چې یو ځای باندې سپی ګرځي راګرځي یا یو ځای کې سملی نو هغه ځای باندې مون څنګه ده نو که ظاهري نجاست داغه په بدن نه بدن وچی نو هغه سره لاندې ځای نه ګنده کیږي. البته دا ده که بدن لوند وي یا بدن خولې شوی یا بدن باندې نجاست وي او بیا په یو ځای کې ناست هغه ځای لون ک یا په یو کارپټ وغیرہ باندې کې ناست هغه لون شو نو سپی چې ده نو داغه بدن نجس ده خولې هم نجسه ده نو بیا با غزه سړی صفا کوي بیا به مونږ کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو روز سوال کړی د درود په باره کې دا کوم چې تاسو ویلي نو دغه هم صحیح دی صلی الله علی النبی الامی او صرف صلی الله علیه وسلم دا هم درود ده او په ټولو کې بهتر درود هغه درود ابراهیمی دی چې مونږ په مانځ کې وایو او انک حمید مجید پوری دا درود ده اللهم بارک چې ده نو هغه جدا ده. یو بل سوال کړی دی چې یو کس نوې جامې وکي او زړې جامې بل چاته ورکوي بالکل ورکوي شي یو بهترواله ده بهترواله دا دی چې کوم شی ستا خوښي هغه ورکي او یو د جواز خبره ده نو یو سړی چې نوې جوړه وکي او مخکینی جوړه چاته صدقه ورکي نو ډیره خبره ده. یو بل سوال کړی دی د مونږ په پرې خودو باندې نو دغه وعید چې راغلی دی دا په دې دی چې یو سړی مونږ نه کوي او که د یو سړی نه د عذر د وجه نه قضا شي او د بیا وروستو قضا راوړي نو د هغه دپاره دغه وعید نه ده. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو روز سوال کړی دی چې د یو سړی خوریانې وي نو د ده په مال کې د خوریانو حق شته نو هغه حق پکې دی چې دا خوریانې د سره په کور کې اوسېږي نو د نان نفقې بندوبست به کوي او نور پاتې شو میراث نو په میراث کې چې لوریانې وي زامن وي نو هغې حقدار وي او خویندې په بعضې وخت کې میراث وړي مثلا چې زامن نه او لوریانې وي نو بیا د خویندو برخه کېږي خو د خپل حساب او د اندازې مطابق خو که چېرته د سړي په اولاد کې زامن وي یا زامن او لوریانې دواړه وي نو بیا دغه صورت کې د خوریانو حق نه کېږي. یو بل سوال کړی دی شیعهګانو سره ناسته پاسته کول څنګه دی؟ شیعهګانو سره ناسته پاسته منع ده د هغې سره خوراک کول منع دی هغې سره تګ راتګ دا منع ده. یو بل سوال کړی دی چې یو کس بل سره پیسې وي او ورته وایي چې پیسې به د ما سره پرتې او تا ته به ګټه در کوم د میاشتې 15,000 یا 10,000 دا تعین ناروا دی چې دومره پیسې به در کوم بلکې داسې خبره به کوي چې ستا د پیسو څومره ګټلې نیمې ستا نیمې زما او یا مثلا 2 برخې زما 1 برخه ستا یا 1 برخه ستا
دو برخې زما داسې حصے به مقرر کړي، نو بیا چې هر څومره ګټلې دا ماغه حصو برابر به تقسیمې. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو ورو سوال کړی دی د کاټن لباس په اړه کې. نو کاټن لباس خو منع نه دی شرعاً، ځکه کاټن لباس خو د عامو لباسونو په شان لباس دی، مستور دی. البته که داسې نری کپړی چې د هغې نه بدن ښکاري، که هغه بیا کاټني که غیر کاټني، نو د هغې استعمال خو زنانو دپاره بالکل جایز نه دی. او پاتې شو نارینه، نو نارینه به هم داسې لباس نه استعمالي چې هغه ډیر باریک وي، چې د هغه لباس نه د هغه بدن ښکاره کیږي. یو بل سوال کړی دی، یو حدیث را لېږلی دی. نو دغه حدیث مطلب دا دی چې یو صحابي هغه پرنجی وکړ او بیا الحمدلله حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه دغه الفاظ یې ویلي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې داغه تحسین کړی دی، نو تحسین د دې الفاظو کړی دی. نور پاتې شو که یو سړی په مانځه کې پرنجی وکړي، نو هغه به دغه نه وایي الحمدلله به نه وایي، بلکې خاموش وي. خو بالفرض که چرې د چا د خولې نه بې اختیاره ووته دا کلمه، نو دې سره مونځ نه فاسدېږي. البته که بل چا ورته یرحمک الله ویلې، نو دا چونکې تکلم دی، نو بیا دې سره مونځ فاسدېږي. سوال کړی دی وایي چې یو کس دا ویلي چې ما د اختر مانځه کې د امام سره په دویم رکعت کې شرکت کړی و، بیا مې امام سره سلام وګرځاو، نو زما دا مونځ شوی دی؟ څنګه شوی دی؟ د اختر مونځ یو رکعت دی که دوه رکعته دی؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. یو ورو سوال کړی دی چې یو کس پټی په معین ریټ باندې چاته ورکوي د میاشتې یا د کال، وای دا جایز دی؟ او جایز دی. دې ته خو اجاره ویل کېږي او پښتو کې د هغې نه تعبیر په کرایه باندې کېږي، چې دغه ځمکه مې تا ته په اجاره باندې درکړه په دومره پیسو باندې. نو بیا که هغه پکې کار کوي که نه کوي، که هغه پکې څه کوي که نه کوي، نو د پیسې پې لازمېږي. یو بل سوال کړی دی د سورة توبې په باره کې. نو دا خو پرون درس کې مونږ د دې وضاحت کړی و پوره، چې یو سړی د مخکې نه را روان دی، مثلا د سورة انفال تلاوت شروع کړی دی او هغه ختم شو، سورة توبه شروع کوي، تلاوت جاری دی، نو دی وخت کې به د بسم الله نه وایي. او که چېرته یو سړی نوی تلاوت شروع کوي، سورة انفال مخکې تلاوت کړی او ختم کړی دی، اوس نوی تلاوت شروع کوي د سورة توبې نه، نو اعوذ بالله به م وایي او بسم الله به م وایي. یا یو کس مثلا نیم سورة توبه تلاوت کړی دی، نیم پاتې دی، او د اوس تلاوت شروع کوي د سورة توبې د منځ نه، نو اعوذ بالله به م وایي، بسم الله به م وایي. یو بل سوال کړی دی په جهر باندې ذکر کول. نو جهر باندې ذکر کول ثابت دي، لیکن شرط پکې دا دی چې چاته ازار او تکلیف نه وي، د په ذکر باندې چاته ازار او تکلیف نه رسیږي. دویم شرط پکې دا دی چې ریاکاری پکې نه وي. او نن سبا چې دا بعض خلک ذکر کوي لو سپیکرې لګولي، نو نورو خلکو ته ازار او تکلیف رسي. دویمه دا ده چې په دې کې ریاکاری ده، نو دغه اذکار منع دي. البته که نه چاته ازار او تکلیفي او نه پکې ریاکاری وي، او څو ملګري یا یو کس یوازې یو ځای کې ناست دی او په اوچت اواز باندې ذکر کوي، نو جایز ده. البته حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي چې خفیه ذکر په پټه باندې ذکر دا 70 درجه زیات بهتر ده د هغه ذکر نه چې هغه په جهر باندې وي.